قدرمن بغزاده دانش صاحب راغواړم په دې شعرونو باندې چې ملنګه په کچکول کې د روپۍ ده او که بل څه په غاړه دې جامې د ملنګۍ دي او که بل څه ته راوړه ستا په لاسو کې څه سپینې سپینې ښکاري ته راوړه ستا په لاسو کې پولۍ دي او که بل څه راځي بغزاده دانش صاحب. ما سوچ کاوه زه خو بیا ډېره مننه هم کوم چې د دې پروګرام د دومره ستر پروګرام صدارت یې ما ته مراک وده د عزت پګړۍ مې ما ته په سر کړه اگر چې زه هغه بې اختیاره صدر وم زما متعلق دا سو انفارمیشن پسې چې یاره صدر صاحب دا وایي ما غږ نه دی کړی ما وایي که څوک لس کلام وایي په ما کې خپل یو دا دی زه شاعر ته غوږ ږدم چې کلام یې خوند راکوي واورته یم چې خوند یې نه راکوي بیا یې اورم نو زه چاته دا نه یم چې لږ ووایه او که کم وایي د کراوډ خبره او د شاعر خپله خبره زما په دې کې څه کار نه وجه دا ده زه په خپله ښه ډېر شعرونه وایم نو بل چاته دا نه شم ویلی چې ته لږ کم ووایې او ته لږ زیات ووایې نو ما چې کوم شاعران اورېدلي ما ته ډېر خوند واخیسته زه د مشاعرې باندې هم ډېر زیات خوشحاله یم زه یوه خبره ما نور د نیاز خان ورور دغه خبرې ته توجه زما هم راوګرځوله زه د یو شي ډېر زیات داد ورکوم په کوم انداز باندې چې تاسو ناست یئ په کوم پښتون انداز باندې او دا ستاسو کوم ذوق لرئ او دومره په شوق مو دا خلک واورېده نو یقینا چې په کومه علاقه کې د منظور صاحب غونډه کې خلک دي د هغه مشران دي د هغې داسې روزنې کړي د هغه دومره ښکلې فکري زه به په پروګرام خبره زده کوم ډاکټر صاحب ځکه چې زه آی سیکنډ وټ ایور یو سیډ تاسو چې څه ویل زه په دغه خبرې اکتفا کوم دغه هم صدارتي خطبه وکړم چې تاسو وکړه خو مننه مو کوم الله دې وکړي چې دغسې مشران دا په هر علاقه کې زیات سي او دغه شانتې د کشرانو روزنه وکړي ستاسو یو ځل بیا مننه کوم په دومره ښکلي پروګرام باندې یو ځل زه بیا داد در کوم او بیا هم مننه کوم چې زه مو دې پروګرام حصه جوړه کړم عدنان ګل دې ماته خدای پاک لري ډېره ښکلې انرجي سره لور کلاس 10 مې واورېده په دویم ځل خوند یې وکړو یاسر ماشوم زمزمه مې واورېده شاعرانو ښکلي ښکلي کلامونه ویل نیازر خان ماته په لاره ویل چې یاره نن څه نوي شعرونه وایي نیازر خان نن یو دوه درې نوي شعرونه وایم چې قسم که بل خپل قسم زانګه مقورانګو قسم که بل خپل قسم زانګه مقورانګو د یار په سر بسرو لمبو ته دانګه مقورانګو قسم که بل خپل قسم زانګه مقورانګو د یار په سر بسرو لمبو ته دانګه مقورانګو یاد چې د یار خوشاله نه کی آشنا نه دی یاد چې د یار خوشاله نه کی آشنا نه دی ماته چې یار یاد شي نو زه خاندم قرانګو یاد من یاد چې د یار خوشاله نه کی آشنا نه دی ماته چې یار یاد شي نو زه خاندم قرانګو د مینې زمزمې کوم په خپل زنګانه زانګم د مینې زمزمې کوم په خپل زنګانه زانګمې زانګم او زانګم زه زانګم د مینې زمزمې کوم په خپل زنګانه زانګمې زانګم او زانګم زه زانګم قرانګو درې شعرونه نور هم چې مونږ ډاکټر صاحب ستاسو ته دې شعرونه چې مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو مانده وزرې راشو جو څه ستا شو څه خراب شو مونږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو مانده وزرې راشو جو څه ستا شو څه خراب شو اومه سیزونه په لارو کې پراته وو اومه سیزونه په لارو کې پراته وو چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب مننه اومه سیزونه په لارو کې پراته وو چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب شو ډاکټر صاحب موږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو موږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو موږ نیم انکاري شو څه رضا شو څه خراب شو یو درې شعرونه نور هم چې کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم استاد شعرونه د درې ونه ډالۍ چې کمزورې دې پیدا کړم په ګناه دې زورور کړم خالقه در نظر شم پر اختیار دې زورور کړم نیازر خان تاو قتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله تا وخندل ته وخنده خندا دې زورور تاسو ورې صبر کو ځکه خپل خبره کوم تاسو وي ته بیا وي تاسو وي ته بیا وي دا سره مې څه ډاړه شو خا ودی وي قربان دي شم وینا دي زورور اول ز خپل شعر نه وایم دا نه پس فرمایشونه پوره کوم صحیح ده کنه ځکه چې ما هم ډیر انتظار کړی غزل یو څو شعر نه وایم چې
خوشبو هم مقید و هم رڼا زما په غیږ کې خوشبو هم مقید و هم رڼا زما په غیږ کې موسی مارانو ما تکړه همسا زما په غیږ کې خوشبو هم مقید و هم رڼا زما په غیږ کې موسی مارانو ما تکړه همسا زما په غیږ کې او جنت زما په غیږ کې او دنیا زما په غیږ کې جنت زما په غیږ کې او دنیا زما په غیږ کې سانوي ژوند غستې وه بیګا زما په غیږ کې من جنت زما په غیږ کې او دنیا زما په غیږ کې سانوي ژوند غستې وه بیګا زما په غیږ کې وجه صرف د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و او تل د میزان و د سبا زما په غیږ کې د وخت او د نوښت په مرسیو باندې ماتم و او تل د میزان و د سبا زما په غیږ کې او تر سیر ډالې کوم ډېر خوند یې راکوه مې اورېده چې دانشه حسنیان می له فکرونو پیدا کیږي دانش حسنیان می له فکرونو پیدا کیږي دانش رب کرل کربلا زما په غیږ دانش حسنیان می له فکرونو پیدا کیږي دانش رب کرل کربلا زما په غیږ کې د غزل یو څو شعرونه هم چې د غره لمنو تشبونکیو له نغمې مې راوړې ډاکټر منظور صاحب ته دا شعر ډاله کوم چې د غره لمنو تشبونکیو له نغمې مې راوړې وطن واوره د دردونو ترانې مې راوړې د غره لمنو تشبونکیو له نغمې مې راوړې وطن واوره د دردونو ترانې مې راوړې طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې طوفان په خپل ځای زول په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې او د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې لاسته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې لاسته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم ښار ته په خپل کار باندې تللی وم جوړې مې راوړې هلته مې یاده شوې جو یاد مې شو چې یاده دې کړم ښار ته په خپل کار باندې تللی وم جوړې مې راوړې او ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې ګیرې د اوښکو د ډنډونه جوړ شو په سپینه ګیرې د اوښکو د ډنډونه جوړ شو دغه سړي ته نن د یار خبره دوه ځلو شوه زما نه مخکې د مایار خبره چیرته کېده زما نه مخکې د مایار خبره چیرته کېده زما نه وروسته د مایار خبره دوه ځلو شوه د ناظم صاحب ورور د غزل غوښتنه کړې ده هغه وایم چې قاضي ته ووایه ته دا پېژنې قاضي ته ووایه ته دا پېژنې او د محبت د غل سزا پېژنې خیال هغې به ما ته ویل ما پېژنې هغې به ما ته ویل ما پېژنې ستا یم زه ستا پېژنې او زما تصویر یې چا ته خو ویلی قدیمه زما تصویر یې چا ته خو ویلی یجي نه وګوره ته دا پېژنې تصویر چا ته خو ویلی یجي نه وګوره ته دا پېژنې او د محبت جذبو ته کوپر وایي نیازه خان هغه د برکلي ملا پېژنې د محبت جذبو ته کوپر وایي هغه د برکلي ملا پېژنې او چې تا ته نه وي او په تا پورې وي دانش ته هغه خندا پېژنې چې ما نه مخکې ته وي تا نه مخکې سو صحیح ده ناظم صاحب یو غزل غوښتنه کړې دغه وایم بیا ستاسو غوښتنه پوره کوم چې زما نه مخکې ته وي خو چې ستا نه مخکې سو زما نه مخکې ته وي خو چې ستا نه مخکې سو نو جوړه چې دنیا نه و دنیا نه مخکې سو پیر صاحب دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دا ډېر خلک غلط و که دا لږ خلک غلط دی دا اوس چې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې سو وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه راجوړ کو وجود خو زه صحیح شوه تا د خټې نه راجوړ کو دا سا چې تې راجوړه د دې سا نه مخکې سو او د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم د دې دور ماشوم یم بو بلا نه نه یېرېږم بېبې په دې مې پوی که د بلا نه مخکې سو د دې
دور ماشوم یم باو بلا نه نه یریږم بیبي په دې مې پوه کا د بلا نه مخکې څه تا هسې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شوم تا هسې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شوم ما دومره قدرې وي د ابتدا نه مخکې څه دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دا اوس چې پسې ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دانش په مذهب کې د مولا نه مخکې څه نظم ویم بله موقع راکړه اوس ټیک ده به هغه ووایو نو چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره بختوره د باچا زه نیازه خانه ویښته به ښه ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به پنځه مې وې 9 10 بچي به وې 12 14 سپي به وې هر ځای به مې ډیسي او ځکه چېرته ویسي ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به پنځه مې وې 9 10 بچي به وې 12 14 سپي به وې هر ځای به مې ډیسي او ځکه چېرته ویسي وې هاسټلو کې بدال نه و په لارو کې به سوال نه و اګزیم به کال په کال نه و هاسټلو کې بدال نه و په لارو کې به سوال نه و اګزیم به کال په کال نه و هېڅوک به فیل کېدلو نه خو هر یو ګریډ به بیسي او ځکه چېرته ویسي او هر ایونینګ چکر به و ښه ښکلی موټر به و پروسټ به مې د چایس و زما غوندې لوفر به و هر ایونینګ چکر به و ښه ښکلی موټر به و پروسټ به مې د چایس و زما غوندې لوفر به و لنچ به په شیراز کې و ډینر به د پیسي او ځکه چېرته ویسي وې اخیری باندې هم چې فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپړاسیانو فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپړاسیانو ټول ښه سمارټ به هلکانو ټول ایکسپیل به دا شیخانو ټول نو درمان صرف هر سړی به ډیسي وې ځکه چېرته ویسي قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که منت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي ناظمه یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمې به راپکي وي زه به خپل کمې پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم اپوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس د غږ کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه د دې نه به قلار شو د قصې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د منت نه به قلار شو چې په توت شو نو ونه شوه چې په توت شو نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شي خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع یو نظم نظم نوی خو برل نن سبا نوی پاتې کېږي نوی وخته مخکې مې یو نظم ویلی بیا یې مختصر نظم د جرمان صاحب تاسو ته ډالۍ شي ستا نه ځان شمه خالقه ستا نه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري ستا نه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله
بل شان راته ښکاري په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې نور معنا نو دا ده دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې نور معنا نو دا ده محبت رنځور غلام دی په پخک تاثیره کېږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخک تاثیره کېږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د ښار ښځو ګوتې پرې کړې ستا د شان کوڅې ګواه دي خو ښایست زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمېږي د ښار ښځو ګوتې پرې کړې ستا د شان کوڅې ګواه دي خو ښایست زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمېږي ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږې چې زه تا ته ځان درسپارم نظم ام ناظم چې پوښتنه کړې ده دغه ورته ډالۍ کوم چې بېګا مې ډمه ولیدله ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتابو د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلیدله د شپې تورې تیاره کې لکه شمه بلیدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب وسکل نشه شو چا د چرسو لوګی راښ که زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یېرېږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېر یېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه جړېږم دا یې وویې او مسکی شوه او نرۍ اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته اخري نظم یم بیا اجازه لرم چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي نظرخانه ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي دا خلاص دي د شپېلي سره ته دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل خلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پړو همره شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کلاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورلزنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړل و نړۍ ته بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړل نو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خان یو نیازخانه که چا وي چې خیرات دی بیا په جو تخبو ورده موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو خاندو که چا وي چې خیرات دی بیا په جو تخبو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د شپونکي بنګ سکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه وسکیله شپونکي بنګ سکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین او تر څه ته ډالۍ شپونکي بنګ سکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه وسکیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي ویژاړې که ته خاندې او که جاړې د رمې ګنګړي تر غاړې
په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملکه وزیران ځان سره ملکه دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دې ستا تر لاندې ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دې ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل تا منل نه ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولي مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو حلی مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشاله د جمعې مسلمانان یو پر رڼا مو سترګې بریخي د تیری مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو چې د دین کې د سادین د وینا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن هر سړی څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بهاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش بس ټیک دی ډېر ډېره مننه ډېره ډېره